اوټونو دا ور دي اوټونو دي الیکشن دي دین ار سړی خبر دي سوګم دي ناشنا نه دي خو علي ار چلا الله جل جلاله شعور ورکړي دي پوې ورکړي دا خم پی جنی بدم پی جنی یو سړی د ځان باره کې هغه خو او بد انسان پی جنی د دې سړی زما باره کې ارادي خې دي د خې نه دي دا ما سره مخلص دي د ما سره مخلص نه دي ځان د پاره ذاتی ار انسان بل انسان پیژني او علاقه د پاره بیا انسان بل انسان نه پیژني یا به د مل د پاره څوک داسې نه چې نمائنده پیژني چې دا زمونږ د مل د پاره مخلص دي زمونږ د پاره مخلص دي د مل د پاره وفادار دي موږ سره وفادار دي نو ملک پاکستان کې ډیر داسې هسته شته دي اشخاص موجود دي چې د ملک هم خیر خوا دي او د اسلام هم خیر خوا دي او د عوام ورونو هم خیر خوا دي او داسې حضرات پکې موجود دي چې د ځان پروا نه کوي د ځان لپاره کوشش نه کوي بلکې د ملک لپاره لګیا دي د عوامو لپاره لګیا دي د مسلمان لپاره لګیا دي د اسلام د خدمت کې لګیا دي داسې سړي او داسې نران موجود دي زه ستاسو ذهن کې یو خبر راوصل غواړم هغه دا ده چې دا بعضې خلک بعضې طالب د ملا په شکل وي سړی راشي پټکې به والي جومات کې یمتیم کوي او هغه به داسې لکه وختي ما ته کس خبره کوله ځي نو نان تاسو ټولې پېژني د بیرمزو د علاقې خبره کوله جومات کې یو مولي صاحب ما ته یې ویل چې راشه چې ورلم وایي ما ته یې ویل چې ګورې دا کتاب اوس جومات کې ممتی کوي سپین ږیرې سړی دی اوښ عمر دی او ودان ته عالم هم وایي او هغه ما ته ویل چې یاره دا کتاب پنځ د انګلیش کتاب دی چې څه شی دی پته نه لګي وګورې اوړ چې ګورې دی تلې ته واچو کتاب ته وانه شي نو ما ته مې دی چې مرض دی ځکه دا خبره کوله چې دیوبند بچی وي او د علمای دیوبند بچی وي د هغې سره پاتې شوي نسبت هغې سره وي نو دی به دا خبرې نه کوي دی به صرف د جمعیت او د کتاب خبره کوي او چې د هغې بچی ځان ته وي او خبرې نورې کوي نو یو عام خلک هم سړی چې یو بچی خبره نه مني نو ته دا ته زما بچی نه یې خلک ورته وایي که نه ته زما نه مني زما بچی نه یې نا زیاتره دغه بچی دغه پلار عاق شي نافرمانې شي نو دا چې کوم دي سو ګستاخی به کړی سی به ادبی به کړی نو الله پاک دې اجتماع نه جماعت نه کټکړي او په غیر غیر سر شي چې دا علماء دې بند بچی شي نن په دې دور کې نن نه خبره پرونی خبره بروزنی خبره چې بروز کنه خبره نه دې مدري مورز ده سعودي حکومت چې کوم دي هغه په تبلیغانو باندې بین لګولې دي په تبلیغانو باندې الزام لګولې دي چې دا گمراه خلک دي او دا بی دینه خلک دي د ځانې کار شروع کړی دي دا غي جواب چا ورک دا غي جواب دې بند نه ورغی سعودي حکومت ته د عالم دیوبند نه محتمیم صاحب خط ولیکه او هغې دپاره ووی چې سعودي حکومت دی د دې موږ دې مذمت کوو دا خبرو نه وو دا خبرې دې نه کوي دا خبرې څوک کوي دا علما دیوبند کوي د کفر مخې ته علما دیوبند ولاړ دي زه د هغې یو ادنا بېکاره غوندې د هغې یو بچي یم هغې بچي دي رزق الله را کوي چې روټۍ الله را کوي کورونه الله را کړي دي نو ولې بېدینو خلکو پسې روان شو له خیرت تباه کړو د بل د دنیا دپاره ځان له خپل اخرت ولې ډمبرو لرګي کوي دا خو د بل دنیا ته ودانې ستا په وډ منې بل دنیا ودانېږي اچې پې څه کوي ستا پکې پوره پوره حصه ده او الحمدلله زموږ نښه کتاب ده نو موږ هر چا له لاس کې کتاب ورکړی دی کو نه منې علمای دیوبند او دا سیاسي علماو کارنامه څه ده نښه کتاب ده نو د اول نواله تر دولسم پورې ټول کې پی کې دپاره کې دبنه فریکړی که نه فریکړی فریکړی دي که زبل حکومت ته وایي چې موږ ټول مل دپاره لاټین پوري کړی دی هر چا کال لاټین دی یا هر کال لاټین هر چاته ملاویږي داسې شوي دي یا هر چاته سوباړې فری ملاویږي هلکه سوباړې هم ځان له بیا سوباندې اخلي یا هر زمیندار له چې کوم دی هر شي زه له نوې نوې تله راځي هلکه موږ ته فري شوې ده ملاویږي راته زه یو خاصې د نه ځان له تله رالي فری ملاویږي ځان له سوباړې فری ملاویږي لاټین فری ملاویږي دا شته دي بل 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 لیډر دی راشي او بل پاټه والا دی راشي موږ زمنګ دانه خدای موږ ټول مل د پر دانه خې فریکړي دي کتاب دا کار سیس دي کتاب ما کر بلا کې دونه دي عربی شته د فارسی د انګلیش د اردو چار قسم کتاب د خیر نه بخالی نه کو د انګلیش کتاب د سکول هم بسم الله الرحمن الرحیم په لیکلي انګلیش کې به لیکلي چې محمد پیس بیا پان هم لیکلي کنه کني لیکل هر کتاب کې داسې دي نو کتاب کتابي دا مجدا بس کتابي دا چې د ارس کتابي پدې چې نور نه خې د سشي دي
او کاغذ جی بس کاروي د کیږي لګیا دي لاټین بلی کی او دا د لاټین دور دی اوس دا دراډو دور دی د بجلیو د سولرو دور دی ته ما خلک بس لاټین نه نیخ کی او د دې خلکو کار بل سي نشتا خاص کر دا یو سو کسان دی دي دې کا په پښتنو کې نمونه نه تاسو خپې جنې هغه چې او درېږي او بس سج مانی او درېږي نو بس مولیانو سکړي او مولیانو سکړي او تاسو مونږ له وټه کې مونږ بتاسو والو اده سیم الټه کو پسر و روان شي دا چل به دغه یو کار پاتې بس صرف نو په خپل د کنجره بچي دغه یو کنه دی په خپل د کنجره بچي دی کنه او د دین خبر راشي نو مولیان بدنامي کی بیا او چې وته وایو چې لکه مونږ سره امدادو کې مونږ حمایتیان شي چې مونږ مخ کې لاړ شو چې دا قسم خلک سر نشي برا کولی چې په دین باندې الزامونه شي لګولې د دین دفاع وکړو بیا مونږ سره نه مرګري کیږي عجیبه غوند پالیسی دی خلکو روان غیرو پسې دی یهودو پسې به رواني تادیانی پسې به رواني سیکولر پسې به رواني چې د دین خبره شي په دین حمله کیږي نو مولا ته به ګوته نیسي پارلیمنت کې مولا ته ګوته نیسي عوام خلک مولا ته ګوته نیسي اده خنزیر پسې چې ورځي نه لکه علما دي ستا مخ ته عالم ولاړ دي د لوټ ورکه دي منتخب کړ مولیانو چاله څه کړي دي نو د نورو چاله څه کړي څوک د خپل کارنامه وکړي څوک د تور وکړي چې ما دا کړي ما دا کړي دي نږدې تاسو ټول خلک دې لارو ته ګوسو ته ګوره چا څه کړي دي د دوی موجوده حکومت په دې کې بيګي کې د لاسه متم نه هم کال شروع دي چالې څه کړی دي عزتمند خبرې مې ډېرې کړې وخت لن تنگ دي او تا کازنه ورکې وخت یې مونږ خبرې ډېرې وکړو دی وکړو پړم ډېر سي دي او تاسو ټول چې کم دي د عقل نه کار والي زما خبرې سو کوموري اپیل کو درخواست کو چې د عقل نه انسان کار والي الله پاک مسلمانان پیدا کړی الله پاک مونږ ته ایمان نصیب کړی دی نو ولی بی دین خلکو پسې لاړ شو ولی سکولر خلکو پسې لاړ شو ولی دین نه لري خلکو پسې لاړ شو مونږ پښتانه یو ټول پښتانه به راټینګو پښتنو کې به عالمان ګورو تقوا دار به ګورو مونږ پښتانه یو او مونږ دیندار خلک یو زمونږ لیډر هم پښتون دی او دیندار هم دی عالم دی مفتی دی قاری دی هر لحاظ سره برابر دی پیغمبری پټکی په سر پیغمبری ږیره په مخ پیغمبری لباس یا چول د هغې مقابل کې زه یو خریلی بدماش زیناکار خوښوم زما آخرت به څنګه وي بیا او ما عالم ته سپک وکتل څوک علما ته سپک ګوري الله بیا بچو کې عالمان نه پیدا کوي الله بچو کې حافظان نه پیدا کوي الله بچو کې دیندار خلک نه پیدا کوي د پوش بنا فرمانه پیدا کیږي پوش بنا فرمانه پیدا کیږي چاله بیا ثواب زی پلار مور پسې به روان نو الله دې مونږ ته عقل سلیم نصیب الله دې مونږ ته عقل سلیم نصیب زه اوس په خپلو خبرو اکتفا کوم او ان شاء الله تعالی ته اوس مفتی عزیز احمد صاحب تفصیلي بیان وکړي په دې خبره به ترڼا واچي چې مونږ له سکول په کار دي اوټ به څنګه اچو او اوټ څه شی دی او اوټ چاله ورکړو الله دې عمل توفیق راکړي مفتی عزیز احمد صاحب نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فقد قال رسول الله صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم كانت بنو اسرائيل تسوسهم الانبياء كلما هلك نبي خلفه اخر وانما انا خاتم النبيين لا نبي بعدي او كما قال صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد ډیرو عزتمندو او ډیرو قدرمنو مسلمانانو دا ډیره خبره تاسو بار بار اوریدل دي بیا به هم اوري او الله جل شانو فرمایي وذكر فان الذكرى تنفع المؤمنين چې ته یاد دهانی ورکوا دا یاد ګرنه یاد دهانی مؤمنانو له فایده ورکي انسان نه سوخ پس ای رکیږي دا هغه یاد دهانی ده تاسو ټول خپوی خلک ما یو حدیث مبارک تلاوت کوم نه سه په مخکم خبرو کده ختم نبوت دا یو بنیادی عقیده ده چې زمونږ تاسو د ټولو د عقیده د مؤمنانو چې جناب نبی کریم محمد صلی الله علیه وسلم چې کوم دی د الله پاک اخیری پیغمبر دی دا غی نه پس دنیا ته به نوی نبی نشی راتلی نوی ځکه ویم چې زوړ نبی به یو راځي حضرت عیسی علیه السلام که څوک وایي چې هغه نه راځي نو هم کافر دی او که څوک وایي چې نه ډېر بل بل نبی هم راځي نو هغه هم کافر دی ایمان دا دی چې محمد رسول الله اخیری پیغمبر دی د هغه نه پس دنیا ته به نوی نبی راتلونکي نشته یو نبی درا به زوړ حضرت عیسی علیه السلام به کوم دی راځي دا زموږ تاسو عقیده درون دا خو دا
ختم نبوت عقیده را کنه دلته دا سیاسی جلسه ده نو خلکو مطلب دا د سیاست بیل شیز دی او ختم نبوت بیل شیز دی او د دین بیل شیز دی ما چې کوم حدیث تلاوت کو نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام خپل تعارف چې کوم دی په باب د سیاست کې فرمایي پکار دا و چې ویلې چې اخیری پیغمبر یم الله هم فرمایلی چې ته اخیری پیغمبر یې خو ټیک د نورو آیتونو حدیث مبارکانو هم ثابت ده لیکن دې حدیث مبارک کې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام تعارف خپل په باب د سیاست کې وفرمایله د حدیث ابتدا داسې وفرمایله کانت بنو اسرائیل تسوسهم الانبیاء د بنی اسرائیلو سیاست به انبیاء کرامو کولو د بنی اسرائیلو سیاست به انبیاء کرامو کولو ګوره د پیغمبر خپل کار د توحید تعلیم د عبادات او ټول معاملات اخول اپ خپل ځای باندې دي لیکن فرمایي د بنی اسرائیلو سیاست به انبیاء کرامو کولو کلما هلک نبی خلفه اخر کلن چې به یو نبی وفات شو بسې به بل راغی بل پیغمبر به راغی کله به یک وخت چې کوم دی په دنیا کې به کوم دی ډیر پیغمبران په یو ځای باندې جمع دي یو بدل ته کې فرض کې یو په خبر کې یو بل لاهور کې داسې لر لر کله باندې علاقو باندې بیل بیل پیغمبران وو سو په کې نږدې مو یو بل سره ملاقاتونه هم کېده نو فرمایي چې کلما هلکه نبی خلفه اخر کلما هلک نبی خلفه اخر کله چې به یو نبی وفات شو بل به پس راغی خو زما خبره ده انا خاتم النبیین لا نبی بعدی فرمایي زه اخیری پیغمبر یم نه پس بل نبی نشته ګوره توحید د سیاست کو تړلو مطلب دا دی دا د ختم نبوت دا مسله سیاسی ده مطلب که مؤمنانو ته سیاسی جمعیت او قوت حاصل وي اله بر دی نظریه دی دفاع کولی شي که دی ته سیاسی قوت حاصل نی دی بر دی نظریه دفاع نشي کولی بیا دی بر دی نظریه دفاع نشي کولی بل خبره چې کوم دی مولانا صاحب تاسو ته کوم خبره زمیلو د سعودي باره کې چې سعودي چې په تبلیغ والا جماعت باندې چې کوم بین لګولې دوه داغه باره کې کوم غلطي خبرې کړې دي جواب تاسو په ستړي به چا کړ لومبي جواب مولانا فضل الرحمن صاحب ورکړي ما خپل وکړو لومبي جواب مولانا فضل الرحمن صاحب ورکړي سبحان الله دویم جواب حضرت مولانا پیر ذوالفقار نقشبندي رحمت دامت برکات هم زما پیر دی هغه ورکړي ما خپل عام موریدو ام موکاتو بل جواب چې کوم مولانا سمیر الدین صاحب دی د دارالعلوم دیوبند شیخ ته د انډیا دی او اوسیږي په انګلند کې مانچستر کې ام مانن ورته په خپل باندې هغه مرته جواب ورکړی دی نو څوک چې عالم جواب نه کوي جواب چا ورکو څوک په ځای لاړه دا درې سلور عالمان خلن ما په خپل ورده چې دی جوابونه ورکړی دی لومبي جواب مولانا فضل الرحمن صاحب کړی دی لومبي جواب او عمده مطالبه قوم نم کړی دی چې ګوره مونږ تاسو ته بار بار وایو چې وای مونږ علما په سیاست کې مضبوط کې داغه دک نتیجه را چې د سعودي د یمن د عمان د مصر د قطر د دوبه د ملیشیا د یو سونه مسلمان ملکونه دي هغه کې علما سیاست کې نشته د هغه ته ډیر تکلیفونه دي اې ته ډیر تکالیف دي چې دا نور پرس ک نور فاټ نور پټو ول خپل مفاد لپاره ولاړ چې ارسه ته ولاړ دي او وای چې کله پروګرام شروع کی او هغه لا راغلی نیوی او درې سلو ګنټه مخکې ډی جی سیستم غږیږي دا پښتانه کم خو لاړه ادي خدا سے مطلب شو چې دک خلک راځي زما لور خور ته چې کوم دا شی اوري چې زه راغلی ام تاسو تاسو لور خو اندل راغلی او موږ ته دا شانتي ناشتي خوشاله یو د پختون علاقې نه چې اوسه پورې په بیزته رخصت نه کوي د نه سړي بچو تاسو ته دم خانه نه وي سر سشتر نو سو وي تا ته قران وي تا ته حديث وي تا ته د غیرت خبرو کی تا ته پختو خبرو کی اے په صفا الفاظو کی وي په صفا الفاظو کی وي چې ټول قوم ته چې کوم دې تبلخا یو ډول وته خای او بیا مو ته خلک ها ها کوي ها ها کوي ها ها کوي زخه په دې ډیر خفم اي خو زه یا ایمان غرقي یا تباقي شاته ځان له دنیاي مفاد ګوري نو دا زو ته وسره په کوم خبره مرګري یو پدی پدی منطق زپې نشم چې مونږ سره ولې ناشتي ولې چې دلته کې زما ضرور په کور کې وادي او ټیپ غدي دي نو ټول کلی په اعلان ته وي نو ولې په اعلان ته خو زما ضرور کور دي خیر دي غدي کې کوم څه کو بیا په خلک ته او چې دا باري خلک راشه دلته کې ډي جی سیستم ولې ګو زما ټول کلی په مخه غشتي او کنځلې کوي او ار ارم ته ګونه بکی وي چې هم اوس پورې دا مړی نه نو چې کته وټ لرا بل وړو کینې نسړي زیو غوځې دي نه ته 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 کوم زمانی پښتو چې داته لګیا دا غول غشان خوري زه په ډېر افسوس سره چې کوم دی ډېر په افسوس سره دا یو ګیله لرم د دې ټول قوم نه چې سو په دغه داسې جلسو کې شرکت کوي او داسې جلسو ته ورزي مونږ خو الحمدلله همیشه تاسو خیر ته راغواړو تاسو خیر غواړو تاسو ګټه غواړو والله چې مونږ تاسو خیر غواړو چې مونږ تاسو دنیا خشي او مونږ تاسو آخرت خشي بل دا خبره مونږ به تاسو له دا کو مونږ به تاسو دا کو هیڅ چا لاسو نه کو ولې تاسو ټول خلک نن سبا خو ډیر تاسو الحمدلله خفوي خلک هر یو سیز اندر ریکارډ پروت دی هر یو سیز اندر ریکارډ دی او پر تاسو چې کوم نه په نت باندې وګور دا چا فیصله تم وګوره کوم لیډر چې تاسو ډیر خو خداغت داغه د حکومت نه مخکې فیصله وګوره وسنه وګوره خپل فیصله وکي ها
اقرا کتابک کفا بنفسک اليوم علیک حسیبا قیامت پر الله جل شانو فرمای دا عمل نامه دی والو ځان سره حساب کتاب پخپلو کچ ګل سونه کرلی دی اوس دې سونه کرلی پخپل اشمار روزان نمبر لگاوا سل روپے بل چې کوم سل روپے بل هغه ناجیز او هغه ظلم او هغه کفر او اوس زر روپے بل جایز دی زر روپے بل جایز دی زه په دې منطق او فلسفه پینې شم بیا هم قوم خوشاله بیا هم قوم ګډیږي عجیبه خبره دارا هر څه لاړه حیا لاړه غیرت لاړو ایمان لاړو رښتیا ډ سشتنه دروغ په غټ سطح باندې ویلې کېږي اډ دروغ ته څوک دروغ نه وایي پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي زما امتی هر ګناه کولی شي خو دروغ نشي ویلې زما امتی هر ګناه کولی شي خو دروغ نشي ویلې خو کوله وې دروغ وایي او خو چې کوم دې تیل لگا کر او خو غوړ زیړ کر چې کوم دې دروغ وایي بیا هم څوک چې کوم دې دا غینه نه اوړي او بس خلک روان دي نو موږ پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي دا سړی ډیر خطرناک او بدبخت انسان دی چې د بل سړی د دنیا ښه کولو پر خپل آخرت چې کوم دی دا خراب کی نو موږ تاسو له چا څه راکړو هر څه موږ له الله راکړي دي هر څه موږ له الله راکړي موږ چې څه کوو هغه د الله د رضا دپاره کوو نو موږ چې د جمعیت علما اسلام دپاره ووټ غواړو د الله د رضا دپاره غواړو او موږ یې دې دپاره نه غواړو چې موږ اسمبلی ته علما ولیږو او هغه بیا موږ له چې کوم دی نالې جوړي او کوسې به جوړي او ټټۍ به جوړي دا په دې لږ ځان پوه کې لږ یو خیری خبره کوم سیاست او حکومت چې کوم دی حکومت بیل سیز دی حکومت چې دی دا صرف د قوانینو جوړولو دپاره تاسو پر رب یقین وکړئ که زه قسم وخورم ګناهګار به نه شم دا د غیرو خلکو د کفارو د بېدینه خلکو دې حکمرانانو ته دا لالچ ورکړي په بل څو خلک دوکه کولی نه شي نو دی ورته ویلي موږ به درته فنډنګ کوو خو خلکو په پیسو خلک والی پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام خپل امت د دو سیزونو نه ډېر یارولی دی چې زه په تاسو باندې ډېر یارېږم یو په ښځو باندې چې ړومبی فتنه بن اسرائیلو کې خواره شوه د ښځو وجې نه نو دی ته وي دا ښځې ورعام کې نو ښځې چې کوم دی هر طرف ته راووتې او دویمه وی فرمایي چې زه تاسو باندې په مال ډېر چې مال بډی شي نو دوی ته دا غیر خلک ایخو خو مطالعه کړې موږ ته خو خپل دین پته نه لګي نو غیر خلکو ایته سپورټ کو جمال چې دا مال او چلوي د خلکو نه دا ووټ راله دا غلط خلک بر مخ کرا والے ګیرن پاکستان کې خلکو چې د اسلام سر پاکستان چې جوړو نارم ته سو لګي دا پاکستان کا مطلب کیا لا اله الا الله نو پاکستان خو جوړ شوی د کلمې په بنیاد دنه بغه بیا بګه هغه سړی څنګه راځي چې هغه د کلمې خلاف چلیږي نو دې ته دیګنه دې ته دا وي دا خپل برابر اداري وی لکه واب د خپل حکومت د ارچای واب د خپل زیوی حکومت د ارچای سیکریټ او خپل زیوی حکومت د ارچای ټیمه او خپل زیوی حکومت د ارچای دا ټول اداري بانکونو او خپل زیوی اس رچا سکار نشته دي حکومت د ارچای فوج بوي حکومت د ارچای پولیس بوي حکومت د ارچای دا ټول اداري بوي دا ردی کار دا ودا خپل کوي دا ودا سره خپل کوي خدا غلط خلق برن امریکا برتانیا نور الله دې اغي باندیم او دا غي په مرګرو باندیم لعنت کی اغي دې د پاره چې کوم دلته کسان واخلي خاص کسان ورته وی دا کارونه دې په لاس کې دې تراواله چې دې پس خلق راشي او دې علماء پس خلق لړ نشي کله دا خپل باقی دا اداري دا غي کار دې خدای ورته و چې هم دا سه بوله نه کوي دا خلق ذلیل کې دا خلق ذلیل کې چې تاسو پس راشي او دې تم جوړي دا ټول د جالي مشن دې رونو دا غوري غنیمت وګڼو چرته دا مقمن د ځان نه چې کوم دی د الله سنا ضایع نکو چې همیشه به ان شاء الله موږ د اهل حق خلکو چې کوم دی مرګتیا کو او ان شاء الله دا خپل بل یو خبره اخیری بس کومه موږ سره نور سي دي موږ سره نور سي دي دا یو ووټ موږ له راشي چې ته دې موږ له دا پاور راشي او دا موږ له سړي بس استعمال کو او بیا عمر له ګرځ مولیانو پسې زه یو ورکوټه غونتی مولایم مال چې کوم دی د دې کلی زربونو مسلې مال راغې اته سو بل خو ولې یو نړي اتا سو چرته ایم پی ایس ایف لیول یو نړی اتا سو ایم این ایس ایف لیول یو نړی اتا سو چته بل خان لیول چې اې دل حل کی ها او چې بیا چې سونه ډیر وسه بیا مو مفتی فضل غفور سیب لیګو مفتی عبد الله شاه سیب لیګو گور شاه سیب لیګو دا ټول مسلې زمون حل کیږي په لکونو زرګونو مسلې نو دا اصل خبره ده درنو چې هر څه مونږ بکو صرف د الله د رضا لپاره چا چې پیغمبر علی السلام فرمایي چا چې خپل ټول غم او ټول فکر یو او ګرځول د اخرت دی د الله رضا الله به د ټول غمونو چې کوم دی اخلاص کی ته او داغي د برکت لاندې شي نو زکه به یو ورور چې کوم دی اغل به یو هغه ورکه یو مقب ورکه نو اگر چې لاټین می خوخ نه دی دور د لاټین نه دی او رمیز ولار دی او زما ورور دی زما ځان دی نو هغه پر چې هغه ورته هغه ته پول شي او خړ او سپین دی دوانه چې کوم دی د کتاب ته پول شي د پور ایزابا نظم پر زور مطالبه ده اقول قولی هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين اجي سي وسو خبر فرمان دا ته څه خبره ده
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما شاء الله زنگا مفتی صاحب عزیز احمد صاحب او مولانا خسرمان صاحب چې کوم خبرې وکړلې او د او په اړه کې چې کوم دی او کوم چې دی او په اړه کې او د اوس متعلق کوم خبرې مونږ ته کې هغه سیاست ته کې حکومت ته کې عالمان صاحبان دي الحمدلله څنګه د کلی یو اتفاق راغلی دی او دا اتفاق موږ د خپل لاس نه نه ضایع کوو موږ ته الله تعالی بیا یو موقع راکړه او دا مقدر اوټ ګوري دا اوټ ګوري یو معمولی فرض مه ګڼې چې دا بس یو معمول غوښتې فرض بس چاله مرګ علم ورکو څنګه چې علمانو صاحبانو وفرمایل چې د دې بس تاسو نه په ورځ د قیمت تپوس کیږي په ورځ د قیمت په د زری زری تپوس کیږي نو هغه کې د ولی یک بده اوټ تپوس نه کیږي براه کرم برای مهربانی څنګه چې مفتی عزیز احمد قاری صاحب وفرمایل چې د عزیز آباد نه 100% زه د امید او توقع لرم چې دک دوا درې اوټه به د عزیز آباد نه خاص کر د دوه اوټه د رمیز او د احمد علی جان چې دا 100% زنګ د عزیز آباد په دې پسې پولینګ وشي باقي وخت ډیر کوتا دی خبرې ډیر دی خو ډیر کوتا دی موږ لا ډیر خلکو ته کې راکې چاره تشنه باغونه خول چاره ته قسمه قسم جنډې خولې چاره ته سو خول خو ګورې یقینو سه دا تحصیل چې دی دا د احمد علی جان دی او چې د احمد علی جان شو نو مستحق دی او زمونږ به څه کرداري د احمد علی جان به د هغه ځای نه منظوري وي او دې ځای کې به موږ ته هغه اطلاع کوي چې بھئی دغه نه کار منظور شو دا په نزو کې لیکي او دا په عزیز آباد کې ولګوي لګوي به هم تاسو که تاسو خیر کړی موږ یو دوه درې کارونه داسې سولرې مولرې ولګولې سم د جیبو کې او سم هغه احمد علی جان منظور کړی دی نو زمونږ دا کار نه دی چې یاره موږ په هغې باندې او په خپل هیوالو د هغې نه څه فایده راوباسو الحمدلله زبردست کار زمونږ روان دی او دې کسانو ته پته چې تقریبا دوه نیم سوه کسان الحمدلله زمونږ په کار کې لګیا دي دې سو کلو صد دا چې په کې د دیر والا کسان هم شته دي نو موږ په هغې کې ښه مصروف یو او دا کار به د کلي دا کار د علاقې کار به عمده عالمان موږ عالمانو طرف ته نسبت ځکه کوو او د دې مونږ وی چې د دې عالمانو سترګې اوچتې شي حاجي صاحب ستاسو خبره کوم حاجي صاحب بار بار خبره کوي او درولې مونږ دی او ان شاء الله کاغه فرس کې بازه کې حاضر نینو زازر ما درولې دو زار زکه کې حاضر ان شاء الله او کار مې ان شاء الله زمون په دا عالمانو مناست دي نزو کلی مونږ کار چې سونه ان شاء الله مونږ د عالمانو په مشوره په شورا باندې بکیږي ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله نو دا شانت کې د جمعه ته مونږ داسې ویلمو پالن کې مونږ په دغه دوه درو دغه مونږ هغه خاص شانت کې وکړو او موږ پکې موجود نو او موږ وی چې بيد جمعات کس د راشین موږ د جمعات نو مخلو دغه نوم نالو دغه سړی او د جمعات مشر دی وسره راشي د جمعات علم دی راشي مثلا دا تاسو څنګه چې نوم دی دغه موږ د جمعات نوم دی شیخانو جمعات نو لکه شیخانو جمعات او وسره د جمعات مشر هم راشي او عالم دی راشي هغه علم ته نسبت کو دغه شان دی ان شاء الله په نزو کې لیکم د عالمانو په لاس او د جمعات د مشر په حساب باندې چې دا غي څنګه خوخي هغه شان ته کار وکي منګ له یو سړی کې لیل نه راځي چې وای تاسو هغه کو دغه کو دغه کو دغه کار مستاز دې ته منګ وزګار نیو او تاسو ډیر ډیر مهرباني چې منګ هم دلته راغون کو ټول په یو معمولی دغه باندې را لې د ټول چې کوم نو ډیر ډیر مهرباني جزاک الله